قدرمنو سلامونه او احترامات. دا د شپې خواوشا زما په خیال 11:12 بجې دي. زیما او د قام یو ډېر کلک مبارز او د شعر ادب مین راشد خان راشد منګه په موټروي روانو او انتهایی فوق دی. راشد مکه و پرې د قلار شه غیر قانوني کار کوي. راشد شاته گاډي دی مسلمان مکه و پرې د چې څنګه رواني منګه روانو د سواد په لور باندې زوبا التا یو غونډه ده ادبي فرهنګي. زمونږه کار زیار مهنت دا دی چې دا وطن زمونږ دی، د دې شعر زمونږ دی، د دې ښکلا زمونږ ده، د دې ټپه زمونږ ده، د دې ورشو زمونږ ده. دا به ابادو. رښتیا خبره دا ده د دې خاورې سره، د دې شعر سره، د دې ادب سره، د دې ټولو پښتنو سره که موږ پسې هر څوک هر څه وایي، که هر رنګه خبره کېږي، خو زمونږ ورسره د زړه نه یوه مینه ده، یوه مینه. دا زمونږ قام دی. دا ټول پښتانه زمونږ د تره زامن، د ماما زامن، د کاکا زامن، د ماسی زامن، د ترور زامن دي. که دا فوګي، که دا سلی، که ګلی، که باراني. راشد سوی هم گاڑی وهمه گاډی وهې مکه وه گاډی. نو موږ به ځان دې ملګرو ته رسو، غونډو له به ځو. او راشده که نیمه یم او نیمه نه یم، مازدیګری خو اوس نه دی، خو ماسخوتنی به د یار کلي ته وړمه او یو ټپه نه کې چې هو ستا دې د سترګو اشارې وي وکه د چړو په سکو تګ وي رابه شمه. پیغام به دې ملګرو ته په دې کې دغه کې ورکومه، زر پیغام ورکه خانه پیغام ځکه ورکومه داسې چل دی که څوک ځان نه په دې پوک کې او په دې ډرایوینګ کې باتول ماتول جوړوي نو دې کې باتول نه ستا سپیډ په څه کې دی ګوره؟ لکه زما په 40 کې. نه دې کې باتول نشته دی. د فوک ډېر زیات خیال وکړئ راشده. او بل دا چې د شپې سیټ بیلټ خو به مست سیټ بیلټ خو ډېر ضروري دی. او د شپې اډو په دې روډ باندې راځئ مه داسې د 12:01 بجې نه پس، ځکه چې دا خطره ده. خو به هر حال راشده زما آخري پیغام به دا وي موږ چې ملګرو ته ویو چې که نیمه یم او نیمه نه یم، مازدیګری به د یار کلي ته وړمه، یا ستا د سترګو اشارې وي، که د چړو په څوکو تګ وي رابه شمه، یا چې په غړمبېدلو سپو راتېر شه، په خونړو چړو به زه در تېره شمه. نو موږ صرف خبره نه کوو بلکې خپل د برخې کار هم کوو. په دې فوق کې ځان رسول چې هلته موږ د شعر خبره وکړو، د ادب خبره وکړو، د کلتور خبره وکړو، د انسانیت خبره وکړو، د مینې خبره وکړو. یوازې په دغه جذبه باندې روانو. راشده چې د مینې دوه جوارګر، دوه تاوانیان، دوه لیوني، د مینې دوه جوارګر، دوه تاوانیان، دوه لیوني په ټول پښتون وطن کې زه او جانان دوه لیوني. راشده ته په کیمره کې رالې او زه پکې اډورانه لمه. خو خیر دی چېرته خو به راشم ملګرو، ژوند کوئ. راشده روشه سیلی مې غوږونه ویوړه. راشده دا شیشه بندومه. د لوی الله په امان. دلته رشم د مخامخ ګاډي دي. و زما د یار او یار وربلې وران کو سیلی په لاره د ړندو په شانتي زینا. قدرمنو که هر څومره موږ ویډیو ختمه کړې وه، خو موږ چې کله د پیښور موټروی تر سواته پورې ووهو نو دلته یو چابک ځوان ولاړو سوات انټرچینج پورې، وی چې دا لار خو بنده ده. اگر چې دیو پریر نوټس نه ورکړی، مهذبه معاشرو کې د مخکې نه نوټس ورکړي، نو خلک به په هغه لار باندې نه ځي. دا خبره ده جی زر چې هغلته یو کس ودرولی و چې هغې ورته وایي چې موټروی بنده ده او تاسو پرې نشئ تللی، او نو بیا به موږ نه راتلو. خو بهرحال موږ ته پته نه وه. خو خبره دا ده راشده چې خیر دی که دیو نه پوهېږي نو موږ خو پوهېږو که نه څه نه څه. نو ښه پرون تندي به واپس شو او غم مه کوئ، په شپه کې ناوخته نه خوار په هندوستان هم خواري. هغه سړی ولاړ دی او موږ یې د سوات د موټروی د خولې نه را واپس کړو. راشده واپس شه، ځه بسم الله کې غم مه کوئ. ګوره صبر برداشت تحمل په دې معاشره کې هسې هم کم دی. که موږ هم بې صبره شو نو دا قام به بیا د چا نه عبرت اخلي. خلکو ته کله کله پښتو ودرېږي، ضد ودرېږي، او تا ته هم ضد ودرېد ګاډي نه دومره تیز اکسلیټر ورکړو. مه کوې هسې خدای ته ووایه الله له به څه جواب ورکړي روزه. نو بس ملګرو په ځان کې ضد انا پښتو دا دې حد ته مه رسوئ چې تاسو نقصان جوړ کړئ. د عقل او د فکر نه کار اخلئ. موږ واپس شو، ګرځو به شپه ده